السلام علیکم مینا وال، امید کرم چې تاسو به ټول روغ جوړ به وئ. عزت من په شبقدر علاقه کې یو سخر ظالم خپله انګور بې دردۍ سره قتل کړه. دای عزت من اخیر ولې قتل کړه؟ انګور اخیر کوم داسې غلط کار کړو چې دا سخر او لیور مجبور شولو او خپله انګور بې دردۍ سره قتل کړه؟ لازم مینا وال ما سره د ویډیو تر اخیر پورې وګورئ چې تاسو ته پوره معلومات در ورسیږي. دې معلومات نه مخکې زه تاسو ته دا یادګي نه وکم. تاسو کو چاره زمنګ پدې نیوز کلک چینل کې نه وي چینل هم نه وي سبسکرایب کړه. مهرباني وکړه تاسو زمنګ دا نیوز کلک چینل د سره سبسکرایب کړئ. خو کې اوسه د ټاله نشانو وخی یا ها یو نیم معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې درورسیږي. عزت منو خاره ودان تی بی گنا کت نکیگی چنن یو زربی سنگی عزت منو پا شبکا در علاقه که یو سخر چه ده نخپل اینگور چه ده دی اینگور خواهنی پا بار مرکی پا مزدوری لپاره تلو چه در وقت شویو چه ده خزه عزت منو دلتا که ده خپل یا سارا در پا مبیر منو گپ شپ لگاولو ده خپل خواهن ندر توجه به خپل یا تا ورکاولا چه آخیر عزت منو داغ جنه داغ خپل یا سارا گیرش با او خپل سخر گیره کړلا. مینوالو چې سخر څنګه دغه خلک وسره لیدلی دی. سخر تلی دی، تمانچه یې راغستې ده، خپل انګور یې نیشتې ده، ورسره دغه خلک خو یې نیشتې دی چې د پاسه پې عزت منو بیا پې لیور راغلی. هغه پې هم ډزې کړې دي، یعنی پلار او زوی دواړو په شریکه باندې دغه ښځه او د ښځې یار وژلی دي. عزت منو په یوه ګنټه کې دننه دننه بیا پولیسو دغه دوه قاتلان ګرفتار کړي دي. اوس پولیسو سره دي، دوی له دي اخر کومه سزا ورکړی شي او که نه دا دي برې کړی شي، ځکه عزت منو چې دوی د غیرت په نوم باندې دغه قتل کړی دی. زموږ د عزت من ته نن ورځې معلومات د دیزی پورې د نوي معلومات لپاره د سهار زموږ د نیوز کلیک چینل د سهار سبسکرایب کړئ. خوا کې اوسه د ټاله نشان وښایي یا ها یو نوي معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې تر ورسیږي.